د اتلس کلنې مبارزې او هڅو ثمره. خانم جانه، نوري، هغه ښوونکې چې د خوست لسګونه نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړې، دا د خوست د تڼیو ولسوالۍ اړوند د دخیو د کلي اوسیدونکي ده. اتلس کاله وړاندې په لومړي ځل په خپل کور کې اتیا نجونو ته زده کړې پیل کړې. په 1995 کال کې مو د کلي په همکارۍ چې دولت یې مځکه وقف کړه او هلته یې مکتب راته جوړ کړو، خپل مکتب ته مونږ دغه دې ځای څخه خپل ښوونځی نقل کړ. نوموړی وایي د کورنۍ د غړو او د کلي د مشرانو په همکارۍ د دغې اوږدې مبارزې په پایله کې وتوانېده چې اوس یې کلی د نجونو ځانګړی داسې ښوونځی ولري چې منظمې درسي خونې، ښځینه ښوونکې، زرګونه زده کوونکي او په شپږو دورو کې تر سلو زیاتې نجونې فارغانې ولري. دوه د معلمین څانګې دلته لرو چې تدریس کوي او تقریبا 1,350 نفره زده کوونکي لرو چې څو نفره وناسي او څو نفره دلته ذکور استادان لرو. د اغلی نوري په خبره تر دې ورځې سفر اسانه نه و او د همدې ښوونځي په خاطر له ګواښونو سره هم مخ شوه. آن یو وخت یې د کور دغه دروازه هم په بمونو والوزول شوه، خو اوس یې په وړاندې ډېرې ستونزې حل شوې. له همدې ښوونځي فارغه شوې بیبي حاکمه له تیرو څلورو کلونو راهیسې ساینسي علوم تدریسوي، خو وایي هغه مهال یې ډېرې ستونزې درلودې چې د مدیرې په کور کې یې زده کړې کولې. د سم هم نه لرم، ځین هم نه لرم، هغه پیزای د پکېنستي پیزین به پخپله کړه، تختې ته رام، تختې ته ریپای، کولر ته ریپای، ډېر مشکلات مې دا یس چې دی هر څه دولت نه دی، میز لري، چوکۍ لري، تخته لري، مارکر لري. یو شمېر زده کوونکي بیا وایي چې د درسي بهیر د کیفیت د لال وړولو لپاره دی فعال کمپیوټر لیب او ساینس لیب جوړ شي. خپل او بنه لري او به کمښت بل کمپیوټر سه کمپیوټر نه لري چې میګا مالی کور په کې بل د درسي پر عملی کور نشته، میګا مالی درسي نه پوهایي کا په ساینس لیب په وجود شي. اپډیر د ښوونځي ته د کلیو مشرانو په شریک ځمکه ورکړي. دوی وایي دا کار یې د نجونو د تعلیم ارزښت او اړتیا ته په کتو کړی. هر وخت کوشش کو چې په مکتب کې کومه ستونزه راشي، موږ د کلي سپینګیرې شورا لري، هغه شورا کینی بیا یې مکتب ته موږ پریکړه وکړي، یا لیرینتیا وس راکړي، ملګرتیا وس راکړي او نه راچېدو. خدای د خیر پېښ کړو، په آینده کې هم دغه فکر دی چې کومې نیمګړې چې وي موږ بیا وس راپیره کوي. د خوست د پوهنې ریاست مسؤلینو ژمنه کړې چې په راتلونکي کال کې به د دخیو لسې د کمپیوټر لیب او ساینس لیب ترڅنګ د نورو ښځینه مسلکي ښوونکو د کمښت ستونزه حل کړي.